أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون صدق الله العظيم. سورة بقرہ دریم سپارہ 265 نمبر آیات پہ. مثل الذين ينفقون اموالهم دین مخ کے آیات کے دریاکار بندہ دا صدقے بیان اوشو او پدے آیات کے دا یو نیک بندہ دا اخلاصمند بندہ دا صدقے بیان اللہ پاک کئی. دا بندہ دا اللہ پنم بانے خرچ کئی صدقہ ور کئی نو دا خپل زړه مضبوطولو دا پارا دا اللہ پنم صدقہ ور کئی. دا صدقے مثال دا سے دے لکہ یو لڑ ازمکہ باندے باغ کرلے دی نو کہ دیر باران اوشی دیر پیداوار بو کی دیر میوے بو کی او کہ دیر باران اونشی دا سے لگ غند شبنم پہ اوشی نو دا شبنم ہم کافی دے اللہ پخپلو کارونو باندے خپوئے گی. دا دیر باران چوشی دا دے سو مطلب دا دیر باران نا مراد دیر مال دا اللہ پا نمبانے خرچ کول او دا دے لگ باران او دا شبنم نا مراد لگ شانت مال دا خدای پا نمبانے خرچ کول. تثبیتا من انفسهم دا ظلون مضبوطولو نسا مراد دا دے دا مطلب دے کہ دا ظلم مطمئن دے پا دے کوخ یقینی دے کہ سمر خیر خیرات دا اللہ پا نم ورکم خام خیرات ثواب ملاوی. نو چے نیت صحیح وی و درست وی نو پا دیر مال خرچ کولو کے دیر ثواب ملاوی گی او لگ مال کا دا خدای پا نم خیرات کی ناغیبانم فیدہ را یہ خالص ازمکہ بانے باغ لگے دلی وی کہ دیر بارانو شی دا باغ با دیر میویو کی کہ نیت درست نو نچے سمرا دیر مال او لگئی ناغمرا دیر مال ضائع شو برباد شو نقصان رسے گا. لیکن چے دیر مال لگئی نو دیر ریاکاری دا پکے نو دا دے مثال مخ کے ویل کہ پا یو گٹا باندے
خور پرتر او تخم دې پې واچو ته به د زرغونې تمه کې چې تیز باران پې راشي لو شو ارس ګټه صفا پاتې شوله نه خور شته نه تخم شته نه زرغونه شوله. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله مثال دا اغی خلقو ينفقون أموالهم کہ دوی خرچ کئی خپل مالونا ابتغاء مرضات الله دا پار دا طلب کولو دا رضا مندے دا اللہ وتثبیتا من انفسهم او دا پارا دا ثابت کولو دا مضبوطولو دا زرونو خپلو کمثل جنت پشانت دا یو باغ دی بربوت چی پا اوچت ازمکه دی اصابها وابلن ورسید دی باغ تا دیر باران فآتت اکلها ضعفین پس دی باغ اکلل میوی دوچن پا اوچت ازمکه باندی باغ کرلی دی یعنی پاک صفا زړه باندې نیک عمل کوي نو چې څومره ډیر مال لګوي نو هغومره ډیر اجر او ثواب ملاویږي. فآتت اکلها ضعفین پس دې باغ راتګ وکړه په میوې خپلې باندې دوچن ډیر پیداوار یې وکړه. فإن لم یصبها وابل که چېرې ډیر باران ورته ونه رسېده سڑے غریب دے دیر مال نشتا لگ مالے دا خدای پنمو لگو فطلن پس لگ شبنم و تو رسید پناو باران و تلگو رسید نو دام کافی دی. واللہ بما تعملون بصیر اللہ پا اغی عملنو چی تاسوی کوئے بصیرن بینا دے لیدن کے لئے نو دا اغی مناسب با اجر و ثواب در کی. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب دے آیات کے بل مثال اللہ پاک بیانی کہ کم خلق دریاو دکلاوے دا پارا صدقو خیر خیرات کی یا خیر خیرات اکی کو بیا دا احسان یاداش زباتن شروع کی او چې چاله خیر خیرات ورکړي دي هغه ته تکلیف رسي نو د دوی مثال د دوی د صدقو مثال د آیات کې الله پاک بیان کړی دی چې یو بنده دی باغ یې لګولی دی باغ کے پیداوار اوشو خکولی خکولی ونی او پاغی کے میوے تیار شوی دا باغ دا کٹکولو وقت قریب رو رسیدو نو پا دے باغ بانے اورو لگی دو او ټول باغ ایرشو دا دے سڑی عمر دا سدے چھ دے بوڑارے دا نور کار نہ دے دا دے بچی دی او یوم دا کار نہ دے ټول معشومان دی بس دا خوراک دی نو پدا سے وقت کے بدتا سومرا تکلیف ہوئی باغ کرلے ہو قجور پکی دی انگور پکی دی نیر پکی جاری دی اہل و عیال موجود دی اس دا قوت نشتا پا باغ بانے اور لگے دلے دی دا سے وقت کے بدتا سمر صدمہ ہو رسی دا قیدون پا دی دے کہ چو لگے دل دا دے سا مقصد دی دا سڑی بوڑا دے کہ باغ سوزے دلے دی نو کدے نوجوانو او باغ سوزے دلے دی نو دا امیدے کے دے شو کہ دے ببل باغ اکری دا دا بچی دی وارد دی دا دے سا مطلب کچر بچی نو یو کسو دمرا غم بے نو
چې په ما څه بوج دی خو یو کس یم هر ځای چې مې لږ خوراک وکړه دا بس کافي ده. نو که بچي یې نو که باغ یې بیا دوباره لګو او که نه لګو څه پروا به یې نه وه، خو چې بچي یې دي نو د دې بچو د نان نفقې دپاره غمجن به وي. او که دا بچي یې وو خو دا ضعیفان نه قوت والو نو بیا به یم غم نو چې که زه بوډا یم باغ مې سوځېدلی دی نو بچي مې زلمي دي طاقتور دي بل باغ به تیار کی او زما به په لاس آزاد شي. نو دونه صدمه به نه وه، خو چې بچي شته ټول واړه واړه دي نو ده ته ډېر غم دی. نه به خپل بوج اوچتولی شي نه د خپلو بچو بوج اوچتولی شي، خپل غم هم ورسره دی د بچو غم هم دی ورسره. نو په دې دریو واړو قیدونو کې د ده ډېر محتاجي بیانېږي چې داسې بنده چې د خپل مال او خپل محنت خرچ کړی دی او باغ یې لګولی دی تیار شوی دی میوې ته راورسېده، داسې حال کې بوډا دی کمزوری دی بال بچهدار دی واړه واړه بچي یې دي، نو چې باغ وسوځېده د دې سړي انتهایی د صدمې او د خفقان وخت دی. د ده ته تکلیف اندازه بس ده ته پته لګي او الله ته پته لګي چې څومره ډېر تکلیف دی. دقه شانتې یو ریاکار د ریاکارۍ خیر خیرات یې کړی دی، لکه چې باغ یې لګولی دی او چې په ده مرګ راغی لکه چې په ده بوډاوالی راغی. اوس د مرګ نه پس ګټه نشي کولی لکه بوډا د بوډاوالي نه پس ګټه نشي کولی، بل باغ نشي لګولی. نو دې قبر ته رسېدلی دی بل باغ نشي لګولی ځکه چې پس د مرګه اذا مات الانسان انقطع عنه عمله، عمل یې منقطع دی کټ دی اوس څه کولی نشي. نو څنګه چې دا بال بچهدار بوډا ډېر محتاج وي که زړه ګټه محفوظ وي نو هغه به د دې کمزورۍ او د محتاجۍ وخت کې په کار راغلی وي، خو زړه ګټه برباد ده. نو د ده د درد انتها نشته دی. نو دغه شان صدقه و خیر خیرات چې د ریا دپاره دکلاوې دپاره شوي وي نو ده خو په خپل خیال کې صدقه کړې ده، خو د ثواب وخت چې راغی نو دی خالی لاس پاتې شو حاجتمند پاتې شو او د ثواب ورسره درک نه لګي. اوس په دې ټوله رکو باندې یو ځل بیا نظر واچوه. اول د خیر خیرات د قبلېدو لپاره شپږ شرطونه دې کې ذکر شو. اولنی شرط دا چې دا مال به حلال وي چې د الله په نوم یې خرچ کړې. دویم دا چې په سنت طریقه به یې خرچ کړې. او دریم دا چې په صحیح مصرف کې به یې خرچ کړې، د لګولو ځای به د شریعت مطابق ګوري. څلورم دا چې خیر خیرات وکړې نو بیا به زباتنه نه کوې. او پنځم دا چې داسې معامله به نه کې چې خلک پکې سپک ګڼي چې چاله مال ورکې. او شپږم دا چې کوم ځای کې مال لګې او کم مال لګې نو په اخلاص د الله د رضا لپاره یې ولګوه، نوم دپاره ریا دپاره مه لګوه، ځکه د ریا مال د ریا صدقې خدای قبلوي نه. دویم شرط پکې دا دی چې د سنت طریقې مطابق یې ولګوه. د دې مطلب دا دی چې د الله په نوم خرچ کې نو دغه وخت کې د دې خیال وساته چې د یو حقدار حق پکې ضایع نه کړي. خپل بال بچ دي د دوی خرچه در باندې ضروري ده، نو د دوی د رضامندۍ نه غیر چې د دوی خرچه کمې یا بندې نو دا به ثواب کار نه دا به د عذاب کاري. بچی نه هر پرېږدی هغوی له نان نفقه نه ورکې او بل ځای خیراتونه کې نو په دې د ثواب نه کېږي، عذاب دې پې کېږي.
یا حاجتمن وارثان پریږدي او ټول مال د خدای په نوم خیرات کې یا وقف کې طریقه د سنت دالا چې کم ځای کې دا مال خرچ کې نو د هغې اهمیت او ضرورت ته وګوره او دریم شرط د هغې خلاصه دا ده چې د ثواب ګټلو دپاره صرف دا کافی نه ده چې ته په خپل خیال کې یو کار نیک وګڼې په نیک نیت باندې وکې او بس تارې پې ثواب وشي بلکې دا ضروري ده چې کم ځای ته دا مال د الله په نوم خرچ کې نو هغه د شریعت په رو باندې جایز او ښه دې وي نو که ته یو ناجایز کیل تماشې دپاره ځمکه وقف کې په هغې باندې لوبې خلک کوي نو په دې د ثواب نه کېږي پلے گراؤنڈ جوڑے ناجائز لوبے پکې کېږي ځمکه ولا وقف کې پارک جوړه چې په دې کې د قوم بچی به لوبې کوي بربنډې لوبې او پکې کوي زما به ثواب وشي ثواب نه عذاب دې کېږي نو د ثواب د پاره دا خیال کوه چې کوم ځای مال لګې د شریعت مطابق یې لګې که خلاف شریعت ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله مثال هغه خلکو چې خرج کوي مالونه خپل د پاره د طلب کولو د رضامندۍ د الله وتثبیتا من انفسهم او د پاره د مضبوطولو ثابتولو د خپلو زړونو کمثل جنت په شانت د یو باغ دی بربوة چې په لوړه ځمکه دی اصابها وابل ورسید دی باغ تا وابل تیز باران فآتت اکلها پس میوه اکلل دی باغ ضعفین دوچن فإن لم يصبها وابل فطل پس کچر اون رسید دی باغ تا تیز باران فطلن لگ باران و تو رسید والله بما تعملون بصیر اللہ پا اغی عملون چی تاسوی کوئی لیدن کری آیا ود احدکم آیا محبوب گنی یو کس لتاسو ان تکون له جنت من نخیل چیوی دا پارا جنت یو باغ من نخیل و اعناب دا قجرو او دا انگرو تجری من تحتها الانهارو جاری ویلان داغین نهرنا له فيها من كل الثمرات وید دے بندر پارا پدے باغ کے من كل الثمرات ہر قسم میوجات واصابه الكبر او رسید دت بوڑا والے وله ذریۃ ضعفاء وید دے پارا بچی کمزورے معشومان واصابها اعصار فيه نار پس ارسید دے باغ تا دا ہوایو بربڑکے فیہ نارن چی پاغی کے اورو فاحترقت نو دا باغی ورل اسوزو کذالک یبین اللہ ہم دارنگ بیانی اللہ پاک لکم الآیات تاسو تا آیاتنا لعلکم تتفکرون شاید چی تاسو سوچ او فکر وکے یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو انفقو خرچ کے تاسو من طیبات ما دا اغی پاکیزو سیزننا کسبتم چی تاسو کما گٹ کرے را یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو انفقو خرچ کے تاسو من طیبات ما دا اغی پاکیزو سیزننا کسبتم چی تاسو گٹا کرے را پاکیزا سیزننا چی تاسو گٹی لی دی نو دا غین خرچ پکے طیب معنی عمدہ نو بعض خلق کمزوری بیکار چیز راوالی
او دا اللہ پا نوم ورکی. نو دا کامل نیکی ندا کم سیز چے پاکیزہ دے حلال دے عمدہ دے اگر اللہ پا نوم لگوا. او بعض علماء دا عموم دا لفظنا دا طیب تفسیر حلال اخلی انفقو خرچ اوکے من طیبات ما دا اغی حلال سیزنو نکسبتم چم گٹلی. حرام دا خدای پا نما ورکوا حلال ورکا. زکا چی ہر یو چیز چی حلال وی نو اغا حلال چیز با عمدہ وی پورا عمدہ با علی وی چی حلال وی. نو ناکار چیزا کہ خرچ کے دا غیدم ثواب کیگی بیکار چیز خو عمدہ چیز چی خرچ کے دا اللہ پنو نپاگے کے دیر گٹا دا دیر ثواب دی. ما کسبتم چی تاسو کم کسب کری دی نو دا دے کسب دا لفظنا بعض عالمانو یو بلا معنی ریستی دا چی دا پلار دا پارا دا خپل زوی دا لاس گٹا خوڑل جائز دی. دا پلار دا پارا دا خپل زوی دا لاس گٹا خوڑل جائز دی. ذکر پیغمبر علیہ السلام فرمائی اولادکم من طیب اکسابکم دا ستاسو بچی ستاسو پاکیزہ گٹرا یعنی ستاسو دا بچی ستاسو دا پارا گٹرا نو دا دوی دا گٹر کتخوری ستاسو پارا حلالا. فکلوا من اموال اولادکم ہنیئا نو تاسو د خپلو بچو دا گٹا خپا مزا خوری مزیدار گٹا د خپلو بچو دا لاس. نو اللہ لی دا ہر چا بچو لا حلال رزق ورکی چی خپل مور پلار لے ورکی. دا مور پلارم حق دے او دا بچوم در بانے حق دے. نو چی تالا اللہ گٹا درک للا نو خپلو بچو بانیم لگوا او خپل مور پلار لیم ورکوا. زوی چی بال بچه داروی نو پلار دی وسره هم گزاره کئی. ذکر دا زوی گٹا دا پا مور پلارم لگی و پا خپلو بچو با هم لگی. نو بعد پلاران بچو سر دا سی و پوٹے سختی کئی چیڑی را چیڑیے خیرے و تکی کنزل و تکی. نو دا دی مور پلار پا دی آخر که دا ذہن کمزوری شی خلق سوچ فکر دی کئی کہ دا بچی چتے چیڑے را چیڑے نستا گیلا فریاد چاہتا بو کی بغیر دا اللہ نہ چاہتا بیو کی کسوئی نو پلار تا اوف قدر بنوے دا خدا حکم دے دا دے بچوم زلو خفا کی گی دا بوڑا او بوڑے مور پلار دوی دم خیالو کی بچی دی دویم نہ خفا کی بچو لا پکا دی چھ مور پلار نہ خفا کی خو مور پلار دے بچو سرم گزارا کی. من بار بار دا مور پلار دا حق وایو وایو کل بچی راشی پا فریاد چھ پلار را سر اسبے سچیر کی نہ پلاران دن گزارا کئی. یا ایہا الذین آمنوا انفقوا اے ایمان والو خرچ کے تاسو من طیبات ما کسبتم دا اغی پاکیزو سیزنو نا چھ تاسو گٹلی لی دا اغی حلالو سیزنو نا چھ تاسو گٹلی لی ومما اخرجنا لکم من الارض او دا اغسنم خرچ کے چی منگ را استلی دستاسو دا پارا من الارض دزمکنا کم پیداوار شوی دی. نو دا پیداوار پا دے کے تاسو دا خدای پا نمبا نورکلا اوکے مما اخرجنا لکم من الارض. دا دے ازمکو پیداوار بعض ازمکی دا مسلمانانو دی نو پا اغی کے لسم حصہ پیداوار دا بدا اللہ پا نمور کے دیتا عشر وی. کم ازمکا چے پا بارانی اوبو باندے اوبخور کی گی یا دا سن او دا خوڑ اوبو تا مفت راجی پاگی اوبخور کی گی
نو دے کے بل لسما حصہ ورکے کہ لس منا پیداوارو شو یو من کی ورکا لک چیز پیدا شو کہ دیر چیز پیدا شو نو لسما حصہ تی ورکا او دا کم ازمکے او بخور چے پا ٹیوبویل یا پا ارٹ باندیوی یا پا دا سی ابو باندیوی چے دا اغی ابو حکومت پیسے آخلی آب یانا دا مالین علاوہ آب یانا نو دے کے بشلم حصہ ورکے عشر یا نصف عشر دا دا مسلمانانو پزمکو کی دی او دا ٹیکس نرے دا عبادت تے او سزمکی دا کافر ہوئی نو کافر دا عبادت اہل نرے نو دا اغد ازمکی نا چکم حصہ اغشتی شی اغیتا خراج وی دا ٹیکس دے سرکاری ٹیکس دے دا حکومت یو زکاة تی او بل عشر دے نو زکاة دا سرو زرو دا سپینو زرو دا مال تجارت چه کال پی تیر شنو سلوی اختم حصہ دا اللہ پا نمور کول دی او عشر دا زمک پیداوار دے دا زمک نا چه کل سا پیدا شو کال تیرے دل نا و چه کل دا زمک نا فصل دے واغشتو اقا سات تے لسما یا شلم ورکا دا زمک پیداوار که حسمو نشو زمک شالا پاتے شوا عشر پہ بالکل نشتا خو مال تجارت کدا بس پروتو پیداوارے نہ کرے گٹے نہ کرے مال تجارت یا سرزر سپینزر یا نقد پیسے کدے گٹے کرے رو کہ نہ کرے کال تیر شو سلوے کمی ستے ورکا ومما اخرجنا لكم من الارض خرچ کے تاسو دا اغسنا چا منگ رئیستلی دی تاسو دا پارا من الارض دزمکینا ولا تیمم الخبیث منہو تاسو قصد و ارادہ مکوے ولا تیممو تاسو قصد و ارادہ مکوے الخبیث منہو دا بیکارشی خبیث او بیکارشی دا خدای پنم بانی دا ورکول ارادہ مکوا وَلَسْتُمْ بِآخِذِهِ تنفقون چتاسوی خرچ کوئے وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ تنفقون قصد و ارادہ مکوئے دا گندو بیکار سید دے پیداوارنا تنفقون چتاسوی دا اللہ پنمور کوئے وَلَسْتُمْ بِآخِذِهِ حال دارے چتاسو نیے اغشتن کی دا غشیز پخپلا کدا سے بیکار سید تال سوگدر کتبے والے الا ان تغمضوا فیہ مگر کتاسو پستر کے پٹکڑے کہ شمپوشی دے اکرن واب اخلے کنی نب اخلے وعلمو پوشے تاسو ان اللہ چی بے شک اللہ پاک غنی حمید بے پرواد استا صدقو تے اجت نشتا حمید استائل شویلے الشیطان یعدکم الفقر چی دا زکاة و دا خیر خیرات وخراشی دا شیطان دا توی ملگوا خوار بشی فقیر بشی نو پدے دے کرے منی کئی او چی دا بے حیائی دا لگولو وخراشی نوی تو ولی دا پلانی نا کمی سا پلانی دومرا پا بچو تاوان کلی ولی تنشی تمو کا دا بے حیائی سامان پیدا کا وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَاءِ دے امر کئی دا شیطان تاسو تا بالفحشاء دا بے حیائی واللہ یعدکم مغفرتا منہ وفضلا اللہ وعدہ کی تاثرہ مغفرتا منہو دا بخشش دا خپل جانبنا وفضلا او دا فضل خپل واللہ واسع علیم اللہ پاک چرے واسع فراخ دی رحمت دا اللہ علیم خبردار دے پا مستحق بانے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين